چې ستانه به څنګه تیر شي داسې خدای ونه کي مړه چې تاله شي نو څه به سړی ونه کي او د کمزورو زړونو خلکو اوښکې مه تویوئ بیا خو پر هر نشو چې درد ونه کي سوی ونه کي د کمزورو زړونو خلکو اوښکې مه تویوئ بیا خو پر هر نشو چې درد ونه کي سوی ونه کي هر سړی داسې نه وي یو نیم سړی داسې وي چې ځان غرق او پر کې خو د چا په زړه کې ځای ونه کي هر سړی داسې نه وي یو نیم سړی داسې وي چې ځان غرق او پر کې خو د چا په زړه کې ځای ونه کي او ناراستی هم ونه کو سختې ته هم ونه ګورو خو بس په ځینې وخت کې ځینې کار سمې ونه کي ډېر ښه دی ناراستی هم ونه کو سختې ته هم ونه ګورو خو بس په ځینې وخت کې ځینې کار سمې ونه کي. سلامونه ملګرو ستړي مه شئ ګلزمان بېقرار یم او د خپلې پاڼې ګلزمان بېقرار نه تاسو سره نیغ په نیغه یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ وي او د صحت په جامه به قدرمنو یاد دې وي زموږ دغه هڅه وي دغه زیار وي د شاعرانو و ادیبانو لیکوالانو ملګرو سره ناستې کوو ستاسو لپاره د هغې په ژوند په فن او په شاعرۍ باندې خبرې کوو. په همدغه خپرونه کې را سره ځوان تکړه او ښه لیکوال امتیاز نادان صاحب ناستې کوي نو وخت مو نه اخلو راځئ نادان صاحب ته په خپرونه کې هرکلی او ستړي مه شي وایو. نادان صاحب کور مو ودان چې راغی پېښور ته موږ سره هم لیدلو شو د پېښور پر راتګ هم درته هرکلی او ستړي مه شي هر کله راشي په خپرونه کې هم درته هرکلی او ستړي مه شي. ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ آباد اوسئ او ولې نه یاره داسې موقع لګي پروګرامونه به هم ریکارډ کوو خلکو ته به ضرور څه نه څه وایو. یاره زه که ووایم چې نور پوښتنې خو نشم کولی ستاسو نه څه پوښتنې به وکړم ملګري خو هم ټول ماشاءالله ښه پېژني نو زه وایم چې څه شعرونه ملګرو سره ډایرکټ شریکوو نو څنګه به او ولې نه د یو غزل دی چې غزل نه مخکې یو څو شعرونه چې د چا په شان شوکت او تلو راتلو به نه تېروځي د چا په شان شوکت او تلو راتلو به نه تېروځي کردار به ګورې پیره په پیسو به نه تېروځي او د خلکو به هم اورې خو د خپل عقل د لاندې سر به ګورې هسې په شملو به نه تېروځي. ډېر ښه دی او بل یو غزل دی چې د ناستې د مزې او د خوارۍ مقابله ده د عیش او د کافرې مجبورۍ مقابله ده او راځئ که تماشه کوئ زما د زړه په کور کې د شور او د قاتل خاموشۍ مقابله ده یو خواته جړاګانې دي بل خواته ګډاګانې یارانو نن د غم او د ښادۍ مقابله ده. ډېر ښه دی یو خواته جړاګانې دي بل خواته ګډاګانې یارانو نن د غم او د ښادۍ مقابله ده او زنځیر قابو کړی دی ماتیږي ورته ګوره د ژوند د دروازې او د سیلۍ مقابله ده. څوک وایي چې سپوږمۍ تندر نیولې ده تیاره ده څوک وایي چې د مخ او د سپوږمۍ مقابله ده څوک وایي چې سپوږمۍ تندر نیولې ده تیاره ده څوک وایي چې د مخ او د سپوږمۍ مقابله ده او شکي یم یقین مې نه دی یار خو ښکاري دا چې د چا د جنازې او د ډولۍ مقابله ده شکي یم یقین مې نه دی یار خو ښکاري دا چې د چا د جنازې او د ډولۍ مقابله ده او لګیا دی وي چې څه کوي زموږ سره یې څه دي د وخت سره د ښکلو د ځوانۍ مقابله ده دا وره لیوال صاحب بیا ووایه یاره لګیا دی وي چې څه کوي زموږ سره یې څه دي د وخت سره د ښکلو د ځوانۍ مقابله ده د وتې کامیابۍ او ناکامۍ مقابله ده بیخي د ازمري او د اوسۍ مقابله ده او رقیبه ته شاته شه دا ستا په وس کې نه ده زما او د امتیاز د زندګۍ مقابله ده. ډېر ښه دی او څه شعرونه نور چې څه اشنا او څه ناشنا غم را سره دی ځان له نه یم بلا غم را سره دی او زه به خپل څادر راټول کړم زه به لاړ شم خو کافره یاره ستا غم را سره دی داسې نه ده چې په خپل وجود مین یم لیونیه د هر چا غم را سره دی زه به خپل څادر راټول کړم زه به لاړ شم خو کافره یاره ستا غم را سره دی او داسې نه ده چې په خپل وجود مین یم لیونیه د هر چا غم را سره دی او زه کم عمره یم خو دومره ده یارانو چې د عمر نه سیوا غم را سره دی. ډېر ښه دی زه کم عمره یم خو دومره ده یارانو چې د عمر نه سیوا غم را سره دی او که څه کومه د بچو ژوند لای کومه داسې نه چې د دنیا غم را سره دی که څه کومه د بچو ژوند لای کومه داسې نه چې د دنیا غم را سره دی او د ځوانانو د خندا فکر مې نه خوري د سپینګیرو د ژړا غم را سره دی. ډېر ښه دی او ورګه نور به پکې کوم یو نیګه چې د سختو ماښامونو تماشه به کول غواړي ضرور خبره نه ده چې نشه به کول غواړي او راضي به په ژوندون کې دا تاوده ساړه حالات یارانو دومره ده چې حوصله به کول غواړي زیړی مازدیګری دی د غر سر دی وطن دی ښه نه لګېږي صاحب خو ټپه به کول غواړي.
چې په تا پسې د تللو چل خو هر چاله ورځي د ځان د غر کولو چل خو هر چاله ورځي او د زړه د جوړولو چل د لږو خلکو زده وي د زړه د ماتولو چل خو هر چاله ورځي درنې خبرې ګرانې وي د دروند سړي په مخ کې کمبخته د کنځلو چل خو هر چاله ورځي درنې خبرې ګرانې وي د دروند سړي په مخ کې کمبخته د کنځلو چل خو هر چاله ورځي او د بل چا نازولې د سینې ته رانږدې کي د خپلو نازولو چل خو هر چاله ورځي د بل چا نازولې د سینې ته رانږدې کي د خپلو نازولو چل خو هر چاله ورځي او په نیمه لار دې نه پرېږدم پښتو د ګنې یاره د مخ ته بدلولو چل خو هر چاله ورځي په نیمه لار دې نه پرېږدم پښتو د ګنې یاره د مخ د بدلولو چل خو هر چاله ورځي چې قربان ستا د وړې وړې خبرې به رنګ راوړي آبادې به شي دا لارې ګودرې به رنګ راوړي او اشنا د دنیا پام به چېرته مونږ ته هم راواوړي اشنا دا ځان له ځان له مازدیګرې به رنګ راوړي چې ته هوښیار ستا خو زده دی د بانو چل مال نه راځي د زړه د صبرېدو چل او یار په خپله خو ته داسې سړی نه وي چا د روښودو د مخ د بدلېدو چل ډېره زیاته مننه ندان صاحب چې موږ ته مو وخت راکړو خدای مو بیا راوله زموږ غریبۍ جونګړې ته پېښور څه مختصر پیغام ورکړه ملګرو ته د ویډیو په خیر کتونکو ته خو دغه پیغام دی چې مینه خوره کوي مینه وکړي او ښه ژوند تېر کړي دی یو بل سره نفرتونه ختم کړي دا چې وشو د هر څه ډېره زیاته مننه قدرمنو دغه و امتیاز نادان صاحب د شروع څخه به تاسو بلا خوند اخیستې موږ هم ته ډېر خوند واغست تر روان خپرونه پرې خپل ګل زمان بېقرار ته ورکړه اجازت په لوی الله سپارم د الله په امان